जी बिल्कुल, दा वक्सा हाई स्कूल ग्राउंड के मौजूद हूं। 35वां जश्न आजादी फुटबॉल टूर्नामेंट फाइनल स्टार्ट है। मसरा दा वक एमपीएपी के 105 पिक्चर अफ्रीदी मौजूद है। सर खबर है तेरे को चे दा ग्राउंड ना नेशनल इंटरनेशनल प्लेयर एंड वतली का पर क्रिकेट की गोरी का फुटबॉल की गोरी खुद ने लिखोतल तहसील दे परा ओ सब रे यो स्पोर्ट्स स्टेडियम जोंडा शुन एमपीएस सर खबर है तेरे को चागा पदे हक रबाने से आले जली कड़ी मेरा भाई अल्लाह दिल खुश अलग अल्लाह इज्जतमंद लारा असल की कतो सा पता है चे अल्हम्दुलिल्लाह मुंग दे पर चे कम ना दिल जत आले जली कली द दे पर मुंग 10 करोड़ रुपए मुख्तस कड़ी खुद बाद मरग मखपल जस्ता सो प्रोग्राम पर तवसुस रा जखपल कौन तंद है इल्तिजा को मेल्टेमास को चे मेरा बनियो के कनी मा 65 का नलज मका पकारवा खो मा द नेगोशिएशन ना बाद द स्पोर्ट्स वाले डिपार्टमेंट सरा मा पदा मान दे खबर तेरे उकड़े चे तसो खैर दई जमुंग चुन के हिली एरियाज द दिलता द प्लेन्स मका डेरा سخت په مشکله ملويږي نو ما ول چې ته دا ان ډیکریز کا د 65 نه 45 پر مونږ ترکه مونږ ته فیزیبیلیټی جوړه کړي چې په دغه کې زموږ چې څومره قوم دی زموږ څومره خلک دي چونکې تاسو ته پته چې دا ته مستفید هم شي او زما زه د الله نه ډیر شکر گزار یم چې زموږ کومه ځمکه د پلیئرز پوینټ اف ویو سره دا ډیره زیاته زرخیزه نو مونږ ان شاء الله ډیر غټ نو موړي نو موړي کاته سو کرکټ وګوره فوټبال وګوره هاکی وګوره زموږ خبرې ضلع کم دے کنا د خپل کوم د پرا په پلیئرز پوینټ اف ویو سره ډېر غټ خدمات دي نو زه تاسو پروګرام په توسوس سره زه خپل سیم محمود خان صاحب ته او ډیپارټمنټ ته زه د التماس کوم چې میرا باندې وکړه دلته زموږ سره لاین آرډر والا چې کم دی لاین فورسز والا دلته یو ځمکه ده چې دا د حمزه بابا قبر سره نو که دغه باندې موږ سره څه نه څه زموږ سره د مطابق زموږ سره مرسته وکړه نو موږ چې د 10 کروڑ روپۍ دغه شي د پرې منځوري کړي په دغه کې تقریباً 5.5 کروڑ روپے لینڈ کمپنسیشن دے چھ اگہ تا بچ کنا مارکیٹ پر ریٹ باندے من انشاءاللہ خال گلا ما ویزا ور کو نظام ڈر دے خوشالے ور دے چھ تا سو کر دمرا غٹ کراؤڈ وداؤٹ اینی سیکورٹی دا د امن یو پیغام دی او دا انټرنیشنل نېشنل ستا باندې صرف نه انټرنیشنلی ستا باندې دا مونږ یو غلا میسج ورکول غواړو چې مونږ خلک پر امن یو مونږ مو به وطن خلک یو مونږ مل مدوس خلک یو ان شاء الله تعالی پر راتلونکي وخت کې به ان شاء الله درنګ ایونت سم په لکه کې کیږي ډیر مننه 5000 پر تماشای وی تاسو کتل شي کرکټ کې وکتل شي کپ فټبال کې وکتل شي دغه لنډی کو تل خاور نه نېشنل او انټرنیشنل پلیرن وتلې و چې کوم دا فټبال میچ سٹارټ دی په دغه کې هم نېشنل او انټرنیشنل پلیرن لوبي کې کی پی کی ګورنمنت لپاره کار دی چاغه په هنګامي بنیاد باندې کوم تا کړه چاغه د سپورتس ګراوند د پرور کې ځکه چې پلانډي کوتل کې ډیر زیات صلاحیت ته ډیر داسې پلیران دي چاغه د ملک نامه روخانه کول شي نو الله خیبر پښتونخوا لپاره کار دي چې په هنګامي بنیادو باندې پلانډي کوتل کې د سپورتس سټیډیم اعلان وکړي